بسم الله الرحمن الرحیم. بیا یو ځل زموږ طبي درسو ته ښه راغلاست او زموږ طبي درس نن د اناټومي مضمون په ادامه باندې د پلانونو د بدن موږ مطالعه کوو. یعنی پلانس اف د باډي موږ مطالعه کوو چې څه شی ته ویل کېږي. اول موږ د بدن پلانونه وایو. د دې په مطالعه کې موږ مخکې ځو له موږ سره اوسئ. عنوان زموږ دی plans of the body یا د بدن پلانونه. اصلا د بدن پلانونو کلمه موږ د څه لپاره دلته استفاده کوو. پلان تعریف کې دلته یو خلاص تعریف زه ولیکم. دلته پلان تعریف موږ داسې لیکو د څه لپاره د پلان موږ وایو، یعنې د دې ارزش په څه شي کې ده، یعنی ارزښت یې د دې په څه کې ده. ارزښت د پلان د دې لپاره چې د بدن هر غړی په صحیح توګه مطالعه کړو یا وپېژنو. د بدن هر غړی په صحیح توګه باندې مونږه مطالعه کړو او وپېژنو، په اسانۍ سره مونږ پلان مطالعه کوو. ورته زموږ بدن کې ډېر پلانونه دي، خو معمولا چې ډېر مشهور دي هغه پلانونه زه درته دلته لیکم. د بدن پلانونه درې دانې مونږ ډېر مطالعه کوو چې د بدن غړي مونږ په صحیح توګه وپېژنو. یو ته ساجیټل پلان ویل کېږي، بل ته کورونل پلان ویل کېږي او بل ته ټرانسورس پلان ویل کېږي. اول مطالعه کوم زه ساجیټل پلان چې ته ویل کېږي. ساجیټل پلان چې د بدن په دوه برخو ښی او چپ وویشي. بدن اناټومیکي وضعیت کې تاسو ولاړ استئ. کله چې بدن غواړي صحیح توګه باندې غړي وپېژني، بدن په ښي او چپ طرف باندې په منظم ډول مساویانه توګه وویشي. هغه بدن کې دلته کوم غړي چې راځي هغه ټول مطالعه کوي. سر کې ماغزه دي مطالعه کوي، ساختمانونه پوزه، خوله کې کوم ساختمانونه دي دې پلان کې راځي، مرۍ، تراخیا یا شزن ورته ویل کېږي، زړه او بطن د ټول مطالعه کوي لپاره. یعنی بدن په دوه برخو باندې میشي، ښي او چپ. ویل کېږي ساجیټل پلان. دویم پلان چې دا دې پلان ته وایي کورونل پلان. دا هم بدن په دوه برخو چې مخکینی او شاتنی برخو ویشي. یا که زه ویم بدن په دوه برخو قدام او خلف باندې ویشي. قدام او خلف باندې ویشي. دا کوم پلان ده؟ یعنی قدام داسې که بدن داسې ووهي، یعنی په دغه پلان مخې طرف قدام او شاته خلف راځي. په دغه کې چې کوم ساختمانونه جوړښتونه راځي، غړي راځي، هغه ټول په منظم ډول باندې مطالعه کوي. بل ټرانسورس پلان یا دریم پلان چې دا کوم پلان دی؟ د ټرانسورس پلان موږ دلته لیکو. ټرانس پلان هغه برخه د بدن په دوه حصو باندې، یو ته علوي ویل کېږي او بل ته سفلي ویل کېږي. چې تېره ویډیو کې موږ په دغه اصطلاحات باندې بحث وکړ چې علوي، سفلي، قدامي، خلفي د اصطلاحات باندې موږ بحث کړی. نو دلته بدن په دوه برخو باندې چې یو ته علوي او بل ته سفلي ویل کېږي. بدن په دوه برخو علوي او سفلي ویشي. پاس طرف لان طرف کوم ساختمان غړي چې راځي هغه په منظم ډول باندې لولي. دغه زموږ د پلان بدن د پلانونو ویډیو چې د بدن هر غړی په منظم ډول پېژندلی شو. تر بلې ویډیو له موږ سره اوسئ.